به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام شاگردای عزیز، خوش آمدین. امید که خوب و صحتمند باشین و درس هایتان را به صورت منظم و دقیقش تعقیب کنین. شاگردای عزیز، اگر شما به یاد داشته باشین، درس گذشته ما درباره نظافت و پاکی بود و همچنان در بخش قواعد دستوری ما جمله پیوسته را شناختیم که چگونه جملات هستند. خدا کنه درس گذشته را یاد گرفته باشین. اگر شما در درس گذشته و یا همکارخانگی درس گذشته کدام مشکل دارین، میتونین در بخش کامنت امرای مشاریک بسازین تا با مشکلات شما رسیدگی کنم. گران از زکاون که خراغل است، خدای دو که چروغا جور و سی اخبال درسون پا منظم و دقیق شکل بنده تعقیب کرین. زکاون که کچه رستاس و پیاد وی زمان تیر لسته نظافت او پاکوالی پاکلو او هم دارنگه ده قواعد دستوری بخش که مو جبله پیوسته والوستل. خدای دو کرشی تیر لست مزدکره وی کچه ری تاسو تیر لست او یا هم ده تیر لست بکورانه دنده که کم سونز لره نکاولشی کومین که لما سر شریک ری تور سوستاسو سونزو تا رسیدگی وکرو. نو اوس را زو خپل نوی لوسته زمونږ نننی لوست د وحدت ملی او یا هم ملی یووالي په حکله دی. په نننی لوست کې موږ د وحدت ملی د ارزش په حکله او همدارنګه چې څومره په یو ټولنه او یا هم یو هیواد کې ضروري دی د دې په حکله لولو. او که چیرې په یو هیواد کې وحدت ملی او یا هم ملي یووالی وجود ونه لري، هغه هیواد د کومو ستونزو سره مخ کیږي. نو د دغه پوښتنو د ځوابولو دپاره زو د لوست د متن په لور. شاګردای عزیز، درس امروز ما درباره وحدت ملی است. در درس امروز ما درباره ارزش وحدت ملی، ای که وحدت ملی چقدر در جوامع و به خصوص در کشورها ضروری است و اگر کدام کشور وحدت ملی نداشته باشد با کدام مشکلات روبرو میشه. پس به خاطر جواب دادن به این سوالات میریم به طرف متن درس خود. متوجه صفحه 104 کتابتان باشین. وحدت ملی کلید خوشبختی است. وحدت ملی عبارت از یگانگی و اتحاد مردم یا مردمان است که دارای فرهنگ، زبان، دین، منافع، سجایا و سرزمین مشترک باشد. اما هیچ یک از مشخصه های یاد شده به تنهایی نمی توانند اساس ساختار ملت را فراهم نمایند. به گونه مثال، اگر زبان را که از مهمترین عناصر سازنده ملت است در نظر بگیریم، به خوبی در میابیم که بسیاری از مردمان جهان دارای زبان واحدند. اما ملت واحد نیستند. زبان ملی و رسمی انگلستان و امریکا انگلیسی است، ولی آنها دو ملت جدا هستند. در ترکیب ساختار ملت رابطه خونی و نژادی زیاد مهم نیست. ملت می تواند از ترکیب اقوام و نژادهای گوناگون هم پدید آید، به شرط آنکه هویت ملی افراد جامعه را چگونگی مناسبات آن با قانون تعیین نماید، نه پیوند آنان با خاک و خون. به هر صورت وحدت ملی که نیاز ضروری ملت هاست می تواند در تطبیق یکسان قانون فراگیر، رعایت همه جانبه دموکراسی، توزیع عادلانه درآمد ملی، احترام به آرا، وجدان و اراده مردم و اعتقاد و اعتنا به دین و ارزش های مقدس دینی ریشه های خود را محکم نماید. همچنین پیشرفت متوازن معارف، تقسیم عادلانه قدرت، توجه یکسان به فرهنگ و زبانهای ملی و رسمی، سرکوب روحیه خودپروری و مهمتر از همه نابودی اسباب بی‌عدالتی و ظلم موجب می شود که وحدت ملی در جامعه نیرومند گردد. ایجاد وحدت ملی در جوامع یک ملیتی آسان تر است تا جوامع چند ملیتی. و این کار ساده ای نیست. ارمان و وحدت ملی خواهان ظرفیت بزرگ و وجدان بیدار است. هنوز پیشرفته ترین کشورهای جهان در این مورد با احتیاط برخورد می نمایند. دین مقدس اسلام چون آیین عدالت، مبدا و منشای پیدایش همه انسانها را یکی دانسته، تاکید می کند که مؤمنان برادر همند. پس در بینشان صلح و برادری و برابری برقرار نمایند. این مفهوم در فرهنگ اسلامی و ادبیات ملی ما هم پیوسته مورد تایید و ستایش بوده است. چنان که شاعر بزرگ فارسی دری میرزا عبدالقادر بیدل گفته است: اختلاف رنگ بیدل در لباس افتاده است، ورنه یکسان است خون در پیکر طاووس و زاغ. از جانب دیگر خون معیار شناسایی حیوان و اندیشه اصل شناسایی انسان است. چه انسان وجود معنوی است و با وسیله همین معنا و گفتار است که از دیگر حیوانات برتر می شود. حضرت مولانا جلال الدین محمد بلخی چه زیبا گفته است: ای برادر، تو همان اندیشه ای، ما بقی تو استخوان و ریشه ای.
پس هر ناخودبینی و خودستایی فردی، گروهی و قومی، حکم دشمنی با ارزش‌های دینی را دارد. از جانب دیگر، معیار قرار دادن رنگ و خون و قوم و نژاد انسان را حقیر می‌سازد. شاعر و متفکر اسلام علامه اقبال لاهوری می‌فرماید: نه افغانیم و نه ترک و نه تتاریم، چمنزادیم و از یک شاخ ساریم. تمیز رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نوبهاریم. اما طرف دیگر مسئله این است که در جهان سرزمینی وجود ندارد که در آن تنها و تنها یک قبیله خاص زندگی نماید. تنوع و تکثر در تمام ملت‌ها دیده می شود. پس لازم است که همه اقوام با توجه به اهمیت و پیچیدگی موضوع با همدیگر پذیری و حق شناسی به اشتراکاتی که کامل کننده وحدت ملی است بیندیشند. و با احترام به ارزش‌های یکدیگر فضای برابری و وحدت را با شکوه هرچه کامل‌تر حفظ نمایند. چرا که آرزوی رسیدن به وحدت ملی یک برنامه ملی است و در مورد چنین برنامه هیچ کس نمی‌تواند به هیچ عنوان خود را کنار بکشد. زیرا به سخن عوام صدا از یک دست بلند نمی‌شود. پس برای هر شهروند لازم است تا در جهت رسیدن به وحدت ملی که ضامن رفاه، عزت، اقتدار و اعتبار ملت هاست، یک نفس آرام نماند. ازدکونکم، وحدت ملی سه شده. وحدت ملی ده حق خلق و یواله چه ده یو فرهنگ، ده شریک جبه، ده شریک تاتوبی او همدارنگ ده شریک و گتو یا منافع درلودون کیوی. خو دغه مشخصه چې مونږ هر یو ویل لکه ژبه، لکه خاص ټاټوبه، مشخص فرهنګ، دا یوې په یوازې توګه نشي کولی چې ملي یووالی منځته راوړي. کله چې دغه ټول یو ځای شلو د دغې په ترڅ کې ملي یووالی منځته راځي. مثلا که چیرې مونږ ووایو که د کومو منطقو خلک چې په یوه ژبه خبرې کوي هغوی کولی شي ملي یووالی منځته راوړي، دا غلطه خبره ده. ځکه چې ژبه ملي یووالی منځته راوړلی نشي. مثلا انګلیسي هم د امریکا رسمي ژبه ده او هم د انګلستان. آیا دا دواړه یو ځای دی؟ نه، امریکا جدا ځای دی او انګلستان جدا هېواد دی. نو دوی نشي کولی چې ملي یووالی منځته راوړي، ځکه چې دوی جدا جدا هېوادونه دي. او همدارنګه ملي یووالی په وینې باندې هم نه دی. دا په دې معنا نه دی چې که چیرې څو ډله خلک یو مشخص د وینې ګروپ ولري، بیا هغوی وحدت ملي منځته راوړلی شي او یا هم د یو هېواد یا ټاټوبي څخه دي. نه، وینه د یو هېواد مشخص کوونکې نه ده. د یو هېواد په جوړښت یا د یو ملت په جوړښت کې، علاوه پر دې چې دغه پورتنۍ مشخصې مو یاد کړئ، مختلف قومونه هم وجود لري. مثلا یا هیواد د مختلف قومونو څخه جوړ دی، لکه څنګه چې مونږ خپل هیواد کې وګورو. مثلا د پښتون قوم دی، د تاجک، د ترکمن، د هزاره، د قزلباش او همدارنګه نور قومونه هم دي چې د دغو قومونو د یووالي او اتحاد څخه ملي یووالی منځته راځي. او د همدغو مختلفو قومونو جمع یا ټولګې ته څه ویل کیږي؟ ملت ویل کیږي. همدارنګه ملي یووالی د ملتونو اساسي او ضروري برخه تشکیلوي او دولتونه او ملتونه هم مکلف دي ترسو هر څه شی چې په دولت کې دی او هر څه شی چې خلکو ترمنځ تقسیمیږي د ټولو قومونو او نژادونو ترمنځ یې په مساوي توګه تقسیم کړي. لکه د معارف برخه. د دولت دا اساسي وظیفه ده ترسو چې معارف په ټولو بخشونو په خاصه توګه په ټولو قومونو باندې په مساوي توګه وویشي، یعنی دغه ټول قومونه په مساوي توګه معارف ته لاسرسی ولري. او همدارنګه د ملي ګټو تقسیمول هم باید په ټولو قومونو باندې په مساوي توګه وویشل شي او دوی په مساوي توګه دوی ته لاسرسی ولري. دا په دې معنا نه ده چې پښتون قوم ته باید ډیره برخه ورکول شي او یا هم د هزاره قوم ته ډیره برخه ورکول شي. نه، ټول قومونو ته باید په مساوي اندازه برخه ورکول شي او دوی باید په مساوي اندازه دغه برخو ته لاسرسی ولري. همدارنګه
په هغه هیوادونو کې چې د څو ملیتونو یا د څو قومونو یا څو ټولګو څخه جوړ شوی د ملي یووالي راوړل اسانه خبر نه ده. د دې لپاره ډیر کم هیوادونه وجود لري چې د یو دوه او یا هم د کمو ملیتونو څخه تشکیل شوی. نو په دغه هیوادونو کې د ملي یووالي راوړل اسانه ده، خو هغه هیوادونه چې د څو ملیتونو څخه تشکیل شوی ملي یووالی منځته راوړل پکې اسانه نه ده. نو همدې لپاره هیوادونه د دغه بخش سره په ډېرې زیرکتیا او یا هم په ډېرې احتیاط سره مخ ته ځي، دا د دې لپاره تر څو د قومونو ترمنځ اختلاف منځته را نشي. علاوه پر دې چې په دولتونو باندې دا ضروري ده تر څو د ټولو قومونو ترمنځ مساوات برقرار کړي، په اسلام کې هم دا برخه راغلی. لکه څنګه چې په اسلام کې راغلی دي چې ټول انسانان یو د بل سره ورونه دي، نو همدغلته موږ د ملي یووالي د ارزښت په هکله پوهیږو چې څومره ملي یووالی په اسلام کې ارزښت لري، او موږ هم د ملي یووالي د راوستلو لپاره باید څومره کوښښ او زحمت وباسو. لکه څنګه چې د میرزا عبدالقادر بیدل یو دو بیتی هم تاسو ته راوړی: اختلاف رنگ بیدل در لباس افتاده است، ورنه یکسان است خون در پیکر طاووس و زاغ. دغه اختلاف چې وجود لري د انسانانو ترمنځ، دا فقط د سیرې له مخې، د لباس له مخې، د ځای له مخې چې کوم ځای کې اوسیږي، مثلا کلی کې اوسیږي، ښار کې اوسیږي، فقط دغه اختلاف د دې له مخې دی. کنه وینه همغه وینه ده چې د طاووس او د کارغه په رګونو کې جریان لري. انسان همغه انسان ده، انسانیت همغه انسانیت ده، وینه همغه وینه ده چې هم د هزاره په رګونو کې جریان لري او هم د پښتون په رګونو کې. فقط فرق په څه شي کې دی؟ په د ځای په اوسیدلو کې، د لباس په انتخاب کې، او همدارنګه هغه جغرافیایي او یا هم اقلیمي تاثیرونه دي چې د انسان په جلد او یا هم په سیرې باندې کوي. فقط همدغه تفاوتونه دي چې د انسانانو ترمنځ وجود لري. کنه انسانان ټول یو انسان دی، خو اساسي خبر دا ده چې طرز تفکر هم د انسانانو ترمنځ اختلاف منځته راوړي. د انسانانو ترمنځ څه شی چې برتري رامنځته کوي، هغه څه شی دی؟ هغه طرز تفکر دی، دا چې کوم انسان څه ډول فکر کوي، کوم انسان د یو موضوع په هکله څه ډول فکر لري، آیا هغه حقیقت ویني یا نه، آیا هغه حقیقت وایي یا نه. نو همدغه موضوعات دي چې د انسانانو ترمنځ برتري رامنځته کوي، او هیوادونه د دغه موضوعات سره ډېر په احتیاط مخ ته ځي، ځکه چې همدغه موضوعات په یو هیواد کې د اختلافاتو د رامنځته راوړلو سبب هم کی. همدارنګه د جلال الدین محمد بلخي بل دو بیتی هم دلته ده: ای برادر تو همان اندیشه ای، ما بقی تو استخوان و ریشه ای. دلته هم د یووالي د ګټې په هکله تاسو ته ویلي، او همدارنګه د یووالي د ارزښت په هکله. مثلا ویلي دي چې وروره، ته همغه فکر یې، مونږه ستا هډوکي او ستا ریښه یو. یعنی دلته تاسو ته وښودل چې ټول یو جسم دی، فقط یو انسان یو قسمت د جسم دی، بلې بل قسمت او بلې بل قسمت. نو انسانان یې ټول یو جسم بللې دي. نو همدې لپاره پر موږ لازمه ده تر څو چې د ملي یووالي راوړلو دپاره یو بل ته لاس تر لاسه ورکړو، او د ملي یووالي په راوړلو کې زحمت وباسي. دا هم د ملي یووالي لوستو، خدای دې وکړي چې ملي یووالي په هکله پوه شوي اوسیږي، او همدارنګه د ملي یووالي د ارزښت په هکله. که چیرې یو هیواد کې ملي یووالي وجود ونه لري، نو هغه هیواد د کومو ستونزو سره مخ کیږي؟ زده کوونکو، اوس ما تاسو ته بعضې نوي لغتونه د لوست څخه بیرون نویس کړي چې دا تاسو سره د لوست په زده کولو کې او همدارنګه د لوست په معنا کې ډېره زیاته مرسته کوي. دا ما سره په ګډه ولولئ: غنچه یعنی غوټۍ، وحدت یعنی یووالی، ساختار یعنی جوړښت، متوازن یعنی برابر یا هم مساوی، پیکر یعنی تن او یا هم بدن، ستایش یعنی ستایل، تکثر یعنی ډېرېدل، خودستایی یعنی ځان ستاینه. زده کوونکو، دغه لغت چې دی ترکیبي دی، یعنی د دوو لغتونو د ترکیب څخه منځته راغلی، او معنا یې هم څه شی ده؟ ترکیبي ده. اوس راځو خپل د لوست بلې برخې ته. زموږ د لوست بله برخه ده قواعد دستوري برخه ده. نن په قواعد دستوري کې جملې تابع لولو. که چیرې ستاسو په یاد وي، موږ په تېر لوست کې جملې پیوسته مو لوستله. نو اوس ګورو چې جملې تابع څه ډول جمله ده. جمله تابع آن است که همراه جمله هسته یا پایه برای بیان توضیح تفسیر و علت جمله هسته بیاید.
جمله تابع هغه جمله ده چې د هسته یعنی اساسی جمله سره راځي د څه لپاره د همدغه اساسی جمله د توضیح او تفسیر لپاره یعنی د جمله هسته په حق لمنته لا نور هم تفسیر او توضیح راکوي همدارنګه دغه جمله تابع چې د په جمله کې د جمله شرطي مثلا د لومړي جملې لپاره د شرط په حیث هم راځي مثال ته پام وکړئ وحدة ملی در جوامع یک ملیتی آسان تر است تا جوامع چند ملیتی په دې جمله کې کوم قسمت جمله تابع ده آفرین په دې جمله کې تا جوامع چند ملیتی جمله تابع ده علاوه پر دې چې دغه قسمت د جملې د دغه قسمت د جملې ته تابع ده د جملې لومړی برخه ته دا قسمت شره شرط هم ده همدارنګه ستاسو کتاب کې یو بل جمله هم ده تاسو ورته پام وکړئ همه اقوام با توجه به اهمیت و پیچیدگی موضوع با هم دیگر پذیری و حق شناسی روی اشتراکات که کامل کننده وحدت ملی است بیندیشند. په دې جمله کې کوم قسمت جمله تابع ده؟ آفرین په دې جمله کې که کامل کننده وحدت ملی است جمله تابع ده. علاوه پر دې چې د جمله اول برخه ته تابع ده د جمله لومړی برخه لپاره شرط هم ده. دا هم جمله تابع ده. اون ویلې جمله تابع هغه جمله ده چې د هسته یا پایه جمله سره راځي د څه لپاره د دې لپاره چې د همدغه هسته جمله په حق لمونږ ته لا نور توضیح او تفسیر راکړي خدای دې وکړي چې جمله تابع مو زده کړې وي او کولی شئ په جملاتو کې جمله تابع مشخص کړئ د لوست بله برخه مو د فعالیتونو برخه ده چې د فعالیتونو برخه ستاسو کورنۍ دنده ده همدارنګه بله کورنۍ دنده مو دا ده چې د ملي یووالي په هکله یوه لنډه مقاله هم ولیکئ خپل نظر به ما سره شریک کړئ وګورم چې تاسو د ملي یووالي په هکله څه نظر لرئ زده کوونکو دا هم زموږ نننی لوست په نننی لوست کې موږ د ملي یووالي په هکله ولوستل دا چې ملي یووالی څه شی ده او په یو هیواد کې څومره ارزښت لري او ملي یووالی د کومو موضوعاتو په اساس منځته راځي ملي یووالی وجود ونه لري نو هغه هیواد د کومو ستونزو سره مخ کیږي همدارنګه د قواعد دستوري برخې کې مو جملې تابع وپیژندله چې جملې تابع څه ډول جمله ده جمله تابع داسې جمله ده چې د هسته او پایه جملې سره راځي د څه لپاره د هستې جملې د توضیح او تفسیر لپاره خدای دې وکړي چې نننی لوست مو زده کړی وي که چیرې تاسو په نننی لوست کې کومه ستونزه درلود نو کولی شئ کومنټ کې له ما سره شریک کړئ تر څو ستاسو ستونزو ته رسیدګي وکړم ویډیو درسره لایک او لا زیاتو درسونو او ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ ښې چاره